ان الذين آمنوا او حق ولا هغه خلق دي چې ایمان وروړي والذین او هغه خلق دي هادو چې هغه يهوديون دي او نصارا او نصارا دي والسابئین اور سابئین دي من آمن بالله واليوم الاخر چې تس کې کوم یو سړه علامتي ایمان وروړي او اخري رزق اخرت رزق منتي ایمان وروړي وعمل صالحا فلهم اجرهم عند ربهم او دا نیک اعمال وکي بیا بو ایدای دغه خلکو دي پر ابو اجرونه وي دي د رب سره ولا خوف عليهم نبو په دایمن خوفي ولا هم يحزنون نبو په دایمن غام وي واذ اخذنا ميثاقكم چې کله موږ ودا وکړه په خاطو سره ورفعنا فوقكم الطور او موږ په توسه منتر چکړه پوسنا کوهی تور خذو ما اتیناکم چې هغه شای مضبوطی سره ونسي چې کوم موږ توسته درکړه د بقوتن مضبوطی سره ونسي واذکروا او یود کای ما فيه لعلکم تتقون چې څه پدې کې دي نصیحت وخلای چې څه پدې کې دي شاید چې تاسو الله نه وډر شي ثم تولیتم من بعد ذلك بیا تاسو دین روګردنی وکړه بعد دې دینا فلولا فضل الله علیکم کچری دې الله فضل په تاسو منته نو ورحمت او دې الله رحمت لکنتم من الخاسرین نو تاسو په دې خساره ولا جوړ شوی وا بسم الله الرحمن الرحیم دې بنی اسرائیل د يهود د دو خبر شروع نو پرمونی می خبره کړې وی چې الله پاک دایمن ته تنګي دو او سختی دو ذلیل او خوار وي دی همیشه ویلې چې د الله آیتونو انکار وکړل هغه ونه منل بل لا چې څوم نبیین چې انبیا چې هغه نه حق قتل کړل نو دا ټول مسائل چې څومره د دا باد خصلتونو او باد عادتونو ګناه ولا خبرې وي الله پاک سورۃ البقره کې ټول دا د دغه ذکر ده خو لیکن د کې ایوا مسله داوا چې يهوديونو بزون توي چې به موږ د انبیاء اولاد یو او موږ ته ډېر فوقیت اصل ده لہذا د موږ برابر څوک نشته ده الله پاک قران مجید کې دا آیات نازل کړل چې نه داسې خبره نه ده بلکې ان الذين امنوا والذين هادو چې کوم خلکو ایمان وروړل کاغه يهوديون دي والنصارى کاغه نصارا دي والسابين کاغه سابين دي من امن بالله واليوم الاخر وعمل صالحا فلهم اجرهم عند ربهم بعلامت ایمان وروړل اخرت قیامت ریزه منتي ایمان وروړل نو نیک اعمال وکړل به دا خلک چې دي د پر الله سره اجرونه دي او نه په دایمن خوف نه به غمګین وي اوس حضرت سلیمان فرسی رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام نو پاته وکړه چې یا رسول الله مو هغه ملګرو بری کې می پاته نه وکړه چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبعوث شو نه هغه نه پیلا هغه چې کوم دین نو په هغه دین منتی او هغه بری کې څه حکم ده نو تفسیر ابن کثیر لیکلی چې بیا الله پاک دا آیتونه نازل کړل خو لیکن دا آیتونو کې چې د کوم يهوديونو دا عقیده وا چې به موږ نسل پرستیو اغه رد ده د يهوديونو ننها ایوا عقیده نسل پرستای ولدو هغه داسې دو چې نن چې هند څومره يهوديون موجود دي د کې کیټګریز دي چې کوم هغه خلق تا چې هغه زون ته دا دعا لري چې به موږ نسلی يهوديو او هغه وخت نه انبیا وخت نه د ابراهيم عليه السلام اولاد نه رمون یو او موږ یو اوس په يهودیت کې عقیده دا هشتا چې اوس که یو سړی يهودیت اختیاري نو اول خدای اجازت نه ورکي چې ته يهودي شه بیا که یو سړی يهودیت اختیار کی يهودي جوړ شي بیا دای بیا کسی چې کوم نسلی يهوديون دي هغه چې کومه مرتبه درجاتو هغه چې د بل سړه د ته ارغلی هغه سره کله نه برابري دی چې موږ دا د دې فوقیت نشي چګیدل دا موږ باندې پوسه نشي کېدل بلکې دا به موږ نه په درجه کې ته نون دی نو دې هنداسه دا عقیده و چې موږ نسلی نور چې څومره خلق دی هغه تباہ برباد دي الله پاک دې رد وکړه او دا وی چې څومره خلک چې ایمان وروړي کا يهوديون دي کا نصریون دي کا سابین دي يهوديون
چې کوم خلکو په موسی علیه السلام باندې ایمان وروړه او د موسی علیه السلام پیروکار وو هغه ته يهود یې لکېږي. يهود یا یحودن دا یا تحودن دا وی منا دادو چې محبت کوونکی، بل منا دادو چې د خلکو سره نرمي کوونکی، یعنی دایبو محبت کوونکی وی او دایبو نرمي کوونکی وی، خو لیکن نن سبو چې څومره يهود دی هغه کټرپن په دشمنی کې دي، په سختۍ کې دي، هغه کې دا خبره کله نشته. او دا رنګه و نصارا یله کېږي دا نصرانون نه ده، نصرت نه ده، مدد کوونه نه ده. او دا هغه خلق دي چې کوم دی عیسی علیه السلام پیروکار وو. قرآن کې بل ذکر دي نحن انصار الله، د زون تخپل او چې موږ دی قال الحواریون نحن انصار الله، چې موږ دی الله دی واجب مدد کوون کیو انصار، یعنی نصرت نه ده. او چې کوم دی عیسی علیه السلام پیروکار وو دوی ته یې لکېږي او عیسوي هه ته یې لکېږي. والسابعین او سابعین دي، سابعین دا سابعیون نه دي. دې باره کې علما مختلف خبرې لیکلي دي. تفسیر عثماني لیکلي دي چې دا آیات چې دا د کې د ایوې فرقې خبره نه ده شوې، بلکې چې کوم خلق چې څرنګه خلق وو چې هغه څنګه کوم یو دین چې دا هغه شوګړل او هغه اختیار کړل، نو بس هغه بری کې دا ذکر شوه. او مخکې دا لیکي چې سبعین هغه خلق تا چې هغه فرقادو چې هر دین کې چې کومه شا خبره ده وګڼله هغه اختیار کړله، بیا د حضرت ابراهیم علیه السلام همنال او دا غرنګي فرشتو عبادت کول، او دا غرنګي زبور بو دغه خلکو یال اسرا کبه طرف ته بدیل مونږ کول. دا غرنګي علماي چې سبعین هغه خلق دي چې په عربو کې کوم خلق ستاره پرستو، یعنی د ستورو عبادت په کول، نو دو تسابین یې لکشي. او دا غرانګي ایوا خبره مفسرینو دا لیکلي دو چې سبعین اصل کې هغه د عراق ول خلقو، دا ایوا فرقه په عراق کې و، عراق ولا خلقو د ابراهیم علیه السلام دین منتی او دین ابراهیمی منتی بودای وو، او دایبو زون تداوی چې موږ شي ملت ابراهیمی منتی یو د ابراهیم علیه السلام دین منتی یو، خو ورستو بدای کې ډیر فساد فتنه روغله د ابراهیم علیه السلام دین کې د بګاډ وروستال، بیا بدای کې ډیر خبره روغله، بیا اخیری کې د څوکړه د دستور عبادت د داغه دستور عبادت دا رواج چې دا بدای کې ډیر زیات شو، نو هغه خلکو ته سبعین یې لکېږي. بهرحال نو مختلف علما په دې باره کې خبرې کړې دي. سره دی آیات په ضمن کې نیمو خلکو فلسفه ډیره عجیباتو. دی آیات کې چونکه د سبعینو ذکر ده، د يهوديونو ذکر ده، د نصراو ذکر ده، د ایمان ولا خلکو ذکر ده، نو نیم فلسفار چکشول او دا نظریه پیش کړل چې به دا آیات چې دا وخت د ادیان منته خبره کوي، چې دا ټول دینونه چې دي دا نن یو دي، د کې هیڅ اختلاف نشته، هیڅ کفر خبره نشته، که مسلمان دا غا ټیک تا، که يهودي دا غا ټیک تا، که نصراني دا غا ټیک تا، که عیسائی دا غا ټیک تا، که سبی دا غا ټیک تا، دا نظریه چې دا مکمل باطل ده. ویلي زکه چې کلا عیسی علیه السلام موسی علیه السلام باندې چې کوم خلکو ایمان وروړه دا هغه صرف ایمان په موسی علیه السلام نه بلکې چې څومره انبیاء ورغلي دي په هغه د پر هغه باندې ایمان اړل لازمي، چې عیسی علیه السلام روغلال بیا صرف عیسی علیه السلام باندې ایمان نه بلکې ټول موسی علیه السلام یا څومره انبیاء چې دی هغه ټول باندې ایمان اړلن چې هغه لازمي. دا غرانګي چې بیا کله نبی علیه السلام دی دنیا ته روغلال بیا که يهودي ده که نصراني ده هغه د پر نبی علیه السلام سره ټول انبیاء باندې ایمان اړل چې دی دا لازمي دي، او مسلمان د پر دا عادي چې دا بوداسي نه چې موږ صرف نبی علیه السلام باندې ایمان وروړه ده بلکې دا ټول انبیاء چې څومره ورغلي دي ټول باندې ایمان اړلي بیا ودا مسلمان کدی و نبی کفر وکړل دی و نبی انکار وکړل نو بیا ودا مسلمان
قانون نه وي. نو لہذا دا وحدت ادیان ولا خبره چې دو دا فلسفه چې دو دا باطل دو. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. الله پاک دغه بنی اسرائیل دا يهوديانو سره نو الله پاک ودا او خوسته وا. اصل خبره دا و چې کله د فرعون ظلم نه وته بیا الله پاک د پر تورات چې دا تورات دای عین مقرر کړل چې به دا د توسه عین د دې مطابق و توسه ژوندۍ تیروي. اول خدای دی هغه انکار وکړل وی چې موږ تاسو موسی علیه السلام خبره نه منو چې کله الله موږ په ظاهر لیدل نه وي او 70 کسان چې لوړل کوی تورتا اغزو کې موسی علیه السلام سره اغزو کې هغه دا خبره وکړل نو الله پاک بیا د تسزویر به چې کله د تورات اومنال روغل تورات موسی علیه السلام اترول بیا اول خدای تورات حکمونه چې هغه ډیر سخت او هغه د منل نه وي چې موږ منونه. الله پاک د منطق کوه تور غار داسې پوسر چکړه او تفسیرونو لیکلي دي چې کوه تور غار هم پر چګوا داسې پړنجدال او اسرا دغه آس پاس ایریا کې اور هم په دای منته الله پاک د ته جوړ کړل چې اوس کته سه نه منای نو بیا به مستشکو دا غار په توسه باندې پوسنر چو. دا هوا موسی علیه السلام معجزه وا. کوم خلق د معجزې منکر وي بیا هغه د پر علما او مفسرینو د دغه آیات دا تعویل کړه دا چې به د کوه تور غار چې دا فوق ورفعنا فوقکم الطور چې پوسنه کوه تور غار موږ ودروال هغه مطلب دا چې د بستی چې هغه منته د غار چې دا ډیر چګ وندای منه پوسنه. خو بهر حال د الله پاک معجزه کېدل شي او د الله پاک معجزه و نو دا منی نو غار الله پاک وجګل چې بل ځکه الله پاک دا خبره کړې دوه اذن تقنل جبل چې دایمنته موږ غار چې دا اغامو نتق اصل کې لکې چې زلزلہ مو پرسته دا غار مداسه پرونه جوال دی په سرونو. نو اول به د تورات احکاماتو کې خرد برد کول بیا چې وای منال بیا یو خبره دا اضافي زوتی پکې وکړه چې به د تورات خو مشتر کړل شو دا خو دې کې مشت اختیار ده چې څومره مش په دې منته اعمال کول شو نو و مکړل کا اعمال نشو کولا بیا کې مش دې پر گنجائش ته الله پاک بیا د غار پر چکړه بیا د اومنل نو الله پاک اغا ذکر ته وکړه چې وایز اخذنا میثاقکم ورفعنا فوقکم الطور خذوا ما آتیناکم بقوه واذكروا ما فيه لعلکم تتقون او اغینه نصیحت وخلای چې کوم تورات کې خبرې لیکلې دي احکامات لیکلي دي شاید چې تاسو دې وډور شئ تاسو الله نه وډور شئ الله نه ډریدونکي وای نو دی بو چې کوم بیا اخیری کې خو به د په تورات احکامو کې دمر خورد برد وکړل چې څه هغه به کوله به ودی وی چې دا هغه خبرې کې شامل دي چې کومې کې مشت اختیار کړل شو دا بهرحال ثم تولیتم من بعد ذالک بیا الله پاک تورات دیر کړل ودای دي نو خوستل غینه بعد تو سه اعتراض وکړل فلولا فضل الله علیکم ورحمته لکنتم من الخاسرین کچره دی الله پاک فضل نوا دی الله پاک رحم پتو سه نوا نو تس به خسرې ولا یعنی دمره خبره روغله دمره تاسو غټه غټه سزو تاسو الله پاک وشیل زبونه دي ته وشیل اغي باوجود نن يهود چې دا غي ته دا خطاب دا چې نن هتوس نه منئ اغه نه بعد د الله فضل او رحمت په تاسو وشوال ټول جهان کې عزت فضیلت تاسو ته ډیر کړل منو سلوای ډیر کړلې عجیبه او بو ضرورت شول اغه ډیر کړلې نو بیا هتوس نه منئ نو نن د څومره يهودیت چې دا اغه ته دا خطاب دا چې کچېره اوس نن دینه بعد هم به تاسو نه منئ نبی علیہ الصلوۃ والسلام باندې ایمان نه رړای بیا تاسو خسرې کوي او چې کله الله پاک د غار پر چکړه به دوی خبرې وي دوی الله پاک داسې وریځه هم پر چکه کړې وي به دوی خبرې ده ته وشولې چې د تورات په توسه داسې منئ چې یو به د تورات تلاوت کوي ویل چې د تورات د توسه ذهن کې پوښ شي. دویمه خبره ده ته دا شوی وا چې تورات چې څومره احکامات دي څه حکمونه دي هغه منه به توسه اعمال کوي کام دا دویړې مونږ کړې بابا تباش بیاینی دا خبر نن مسلمان ته دي چې دا قران چې دا اول به دي تلاوت کوي چې دي ذهن کې دا پوښ شي
بل بیا په دې قران منته عمل کوي د قران 6666 جملې دي هر یو جملې باندې به دا عمل کوي بیا به کمیابي وي کيو سړه قران مني خو لیکن نه د قران تلاوت کوي نه دا قران منته عمل کوي دا زندگی خو بي دي وي او به باغی دي سره سزا او جزاء عقاب او ایداد چې څومره ورغلي هغه کې به هم مبتلا کیږي الله پاک دا عمل کوونې توفیق نصیب